أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. اللہ پاک در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت لا یو رز مقرر کرے دا ہفتہ کی یو رز چیغی تا دا جمیر رز وی یو دا دا اختر رز دا مسلمان دا پارا یوم العید و طویل شوی دے ذکر چی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا یو یہودی وی چی یو روز دا او کدا روز یو آیت تے پا قرآن شریف کے چی تاسو تا اللہ نازل کرے دے کدا آیت اللہ منگ تا نازل کرے میں دا غروز با منگ دا اختر روز جوڑا کرے وا پا دے با مختر کاو دمر قیمتی آیات اللہ نازل کرے دے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تے تپوسو کا وی ایت و آیت ہیا دا کم آیت تے یہودی و توی الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و ردویت لکم الاسلام دینا نن ما تاسو تا خپل پرزون و احسانات پورا کلل دا قرآن پا شکل کے کہ سمر دا عقیدے دا عمل دا اخلاق و دا معاملات و خبرے وے کہ دا زمائے و دیر لوے نعمت تے منن پورا کو او ستاسو دین مو کامل کو دین مکمل شو دیکھے بنا زیادے رازی نبا نقصان رازی او دا دین نمم در تما کے خود چے اغیتا اسلام وے وردویتو لکم الاسلام دینا نو چھے اللہ اعلانو کی چھے نعمت میں در باندے خپل تام کو اللہ اعلانو کی چھے دین میں در تا پورا کو دا دین زما دے ما در تا پورا کو دا زما نعمتو ندی او دا دین نومم در تما کے خوتے اسلام در دین اگٹا دا خوشحالے خبر بلنشتا نو کدا آیت مونگ تنازل وے نو مونگ با پدیر وز دا اختر وز جوڑا کڑے وا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ و تسوئی وی تا تا پتشتا تا سبا دا آیت دا نازل دونا رو پس دا روز دا اختر جوڑولا او منگتا اللہ مخ کے ندا دو اخترونو پروز دا آیت نازل کرے دے دو اخترونو پروز دا دا عرفات پا میدان کے نازل دے روز دا عرفی وو دا جمعی موا نو دا جمعی روز تے دا اختر روزوی دا اختر ورا اختر ستا وی اختر دا خوشحالی روستا وی انتہائی چی خوشحالی پکی وی نو دا مسلمان دا پارخو خوشحالی دادا چی دے پکی عبادتو کیا دا عبادت ثواب و تا اجت ملو شی مسلمان لکھو خوشحالی دادا چی دے پکی اللہ راضی کی مسلمان لکھو خوشحالی دادا چی دے دا سے عملو کی چی دا اللہ راضی شی دے نگٹ اختر بلکم دے دا نور اخترون خو یورز خوشحالی وی تیر شی پیسے پکیو لگے جامع جوڑے والی روز تو بیا گوتش میرے او خوب بلا پیسے میں لگے دے او دا جمعی در وز خوشحالی دا اغا دا چھے تا تا با پدی دمرا جدے پہ عبادت سکون میں لوشی چھے قیامت کے برطا پتہ لگے دا اغر وز دا چھے تا پکی اللہ خوشحالو لے شے دا اغر وز دا چھے ستا دعا پکی قبلے گی دا اگر روز دا چی تپا کی اللہ راضی کولے شے دا اگر روز دا چی پا دے عبادت پا ڈبل ڈبل ثوابوں نہ ملاوے گی. امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکلی دی عجیبہ خبر احیاء علوم الدین کے لکلی دا وی سلف و صالحینو پا زمانہ کے بعد جمعے پا روز لاری کسے ڈکے وے سہر نہ بلاری کسے ڈکے وے خوشال بو خلق خشتہ جامعے بے غستے وے لمبلے بے
او په دې لارو کوسو کې به یو لوی رونق او جمع منزل به وختي خلق دل جمعتونه بډکو او ملا صاحب امام مولانا صاحب چې به تقریر او خطبه به وي امام منځ به وکړه او دا خلق برا خواره شو دا لاری کوسه به یو شان ډکې وي خشته جامې به خلکو اغوستی وي او خلکو نه خوشبویې به روانې وي وی دا اختر روز بخکاری دا دا امام غزالی لیکلی دی خو افسوس دا چې رو رو دا رسم رواج زیاتې ده د خلکو د دنیا مینې او محبتونه نو هغه شعر رو ختم شو اصل اختر خدا دی د مارو رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد صحابه و مطالبه وکړه چې موږ هم یو ورځ د عبادت مقرر کړه یو حدیث کې شتا او بل حدیث کې امداس راضی کې نبی علیہ السلام مبارک فرمایل چې یهودیانو د خالی روز د عبادت مقرر کړی دا عیسایانو د اتوار روز عبادت مقرر کړی دا او موږ له خدای پاک یو روز مقرر کړه چې هغه د جمعې روز ده او د الله په علم کې دا د جمعې بهتره و د ټولو د پاره خو هغوی نه تپوس وکړو چې تاسو کوم روز د عبادت د پاره خاص کوی یهودیانو وی د خالی روز عیسایانو ته وی تاسو کوم خوښوی وی د اتوار روز رسول الله مبارک نه چې تپوس وکړو ستا کوم روز خوښه ده حضور پاک او فرمایل الله ترا له خوښه کا ویخه د جمعې روز شوه جمعې روز شوه که هغې ماته پرېښې وي هغې له بهم دا ورکوله و هغې خپل سوچ وچلاو عیسایانو اتوار ولې مقرر کړ وی د دنیا آبادي د اتوار دروازې نه شروع ده ګورې په دې تاسو پوهیوما هغه وخت کې لا روزې نه وې روزې خو د دې نور نه پالومیږي چې او دنیا نه وه شروع آبادي لا نه وه نور سپومی نه روزې کم دی نه وې خدا الله په علم کې د خدای په علم کې دقه ټیم چې و دا د اتوار راته د الله په علم کې نو دی وی چې د اتوار پر د دنیا شروع شوی دا نو موږ به په دا بخته ورځ د پدې به عبادت کوو یهودیانو وی چې د اتوار شروع شو او د جمعه ختمه شو د الله علم کې ګورې دارو دی لا نه وی شروع نو د خالی پر از خدای وزګار وای آیاذن بالله نو موږ به په دا ورځ د الله عبادت وکړو او موږ له الله د جمعه منتخب کړه الله هر وخت کل یوم فی هو فی شأن قرآن شریف کې الله فرمایي او الله ستړي کیږي نه او الله داسې نه دی چې یو طرف ته یو کار کوي بل طرف ته توجه نه الله هر طرف ته توجه ده نو موږ له خدای پاک د جمعې ورځ مقرره کړه دا الله په فضل دا الله په خواهش اوس دا د جمعې ورځ برکتی چې موږ له الله عبادت له مقرر کړه بیا پکې فرق دی یهودیان صرف د خالی عبادت کی باقی چوٹی اون دافتا کی یو روز عبادت تے شتا پی خونے کئی دانا جی پا نور روزو کے پی عبادت نشتا نور روزو کے پی شتا بس اغیوی دا یو روز دیر دا عیسائیان صرف د اتوار پر از چرچ تزی عبادت کی باقی چوٹی دانا جی پا اغوی نشتا پا اغوی بی عبادتو نشتا اغوی نکئی اغوی صرف یو روز کئی او زمون سده مون الحمدلله دافته هر روز عبادت کو پینزه زلا د سحر نماز خوته نه پوری الله ته سر لگاو او د الله نه په مانزه کې مغواړو غختنه کو د مانزه نه پسم غختنه کو ذکرم کو الله یادو درود شریف په موایو د رمضان روجیم نسو نو زمون په نور روزو چوټی نه په نور روزو می عبادتي خود جمعې داروز زمون د پاره د عبادت خاص ورسته نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فیہ خلق آدم دا جمعہ پر از آدم علیہ السلام پیدا شوید بلکہ یہ روایت کی راضی کہ دا جمعہ پر از دا آدم علیہ السلام مادم را یوزے کڑی دا او چکلے پکی سا اچولا نو دا جمعہ روز وا گور مبارک دا طول انسانان و انسانیت نکا دا جمعہ پر از پیدا ادویم سے دیو فیہ ادخل الجنہ بیا چې پیدا که جنت ته ور داخل کده جمعه پرس وفیه اخرج منها د مسلم بخاری روایت ته د جمعه فیها د جمعه پدیرو د جنت تر اخکل شیم دی
نو کته ودا خوخه خبر نه ده نه د جنت نروت خدا خلافت تپاره روت خلیفۃ اللہ فی الارض چې په مخ د ځمکا د الله حکمون خپلو بچو ته ورسای د هډې لوی منصب دی. نو دنیا ته چې راغې او خلیفہ شو د جنت نروسته شو د جمعې وزوا. او یو روایت کې راځي چې د عرفات په میدان باندې حضرت آدم علیہ السلام و حضرت حوا بی بی یو بل سره یو ځای شو. دا د عاشورې وزم و د جمعې وزم و څونه مبارک روز. او حدیث د رسول الله مبارک کې راځي چې د جمعې پر ورځ به قیامت هم راځي. اسرافیل علیہ السلام چې شپېلی وي د جمعې پر ورځ به وي او کم ټیم کې به وي د سار د خطو نه پس د نور د خطو پورې دقه ټیم کې به شپېلی وي. وی هر حیوانات چې څومره دي چې سبا راوخیږي نو دی په هیبت کې پراتی چې خدای هغه شپېلې نه نو نه وای قیامت نن را نشي. هر سړی سار په هیبت کې هر حیوان سار په هیبت کې وي دا حیوانات چې خدای نن هغه وزنی خو چې نور راوخیږي نو بیا زړه په قلاره شي. نو لومبی شپېلې چې والی کېږي چې دا ټوله دنیا به ختم شي ونفخ فی الصور دا به مکمل د جمعې ورځ به. او چې بیا دا خلق جمع دی کیږي د قبرونو نه دا بم د جمعې پر د شپې له والی کیږي هغه کې م الله فرمایي و نفخ فی الصور پیدا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون. غټ غټ کارونه د جمعې پر اس شوی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د جمعې پر ورځ یو سات یو ټیم دی ډیر معمولی ټیم دی حضور پاک دا غوته مبارکه داسې کړی ډیر معمولی ټیم دی چې انسان د الله نه پاغه ټیم کې دعا غواړي نو الله ول هر دعا قبلې. اغه ټیم د جمعې کم یو دی نو هغه کې بیا صحابه په منځ کې اختلاف راغلی دی ډیر اقوال دی پکې خو چې کم راجح قولونه دي نو یو قول پکې دا دی چې امام کله خطبه ته ودرېږي دا چې کم بانګ وای دا ورست مخکنی بانګ نه دا وروستو بانګ او دې خطبه ته ودرېږي تر د مانزه د فراغت پورې دې ټیم کې الله دعا قبلې. او دویم د مازیګر د مانزه نه پس د ابو هريره رضی الله عنه روایت ته د بخاری شریف کې د مازیګر د مانزه نه پس تر ماخامه پورې دې ټیم کې الله دعا قبلې. رسول الله مبارک فرمایي وفيها ساعه داس ساعت لا يوافقها رجل مسلم چې یو مسلمان هغه سره برابر شي او يسأل فيها د خدای نه پکې سوال کوي د دنیا او د آخرت د خیر الله بوله دعا قبول کړي. لیکن زمارونو زمون خلق د جمعې منزله په خوا به خلکو اهمیت ډیر ورکو اوس کم ورکوي. مخکې به نبی علیه السلام مبارک تقریر کوو د جمعې نو مونز به مخکې کوو تقریر به وروستو کوو. نو یو ځل په مانځه مونځ یو کوو تقریر ته ولاړو دیکې مدینه منورې ته چا غله راوړه نو دا داسې روځې وې چې قاتو غله ډېره زیاته کمه وه. نو صحابه سوچ وکړو چې مونځ خواسې مونږ کړی دی او دا خطبه یو زیاتي شی دی. نو لاړل په مخه منډې کړې هغه غلې پسې چې هسې نه خلک یې رانه خلاصه کړي مونږ به څه کوو. رسول الله مبارک یې اواز یې پرېښود دولس صحابه سره پاتې شو باقي دې ټول خواره شو. نو دا آیت نادل شو یا ایها الذین آمنوا اے د ایمان خاوندان اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة چې کله د جمعې پر ورځ بانګ اوویلی شي نو فاسحوا الی ذکر الله بیا تاسو جلتی کوئ منډې مال مانځه ته منډې وال منه دي فاسحوا فامضوا الی ذکر الله امام بخاری وایي. یعنی ارس پرې دے او جلتی وکړه چاق شه د الله ذکر ته لاړ شه وزر البیع او تجارتونه پرې دے ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون که پوئگی نو دادل بہتر ادا دا آیت نازل شو. بس بیا با صحابه کرام او بیا پیغمبر علیہ السلام خطبه مخ کی کلا چې خطبه را جمعه با مخ کی او من دا جمعه برستو چرا چا ذهن که دارا نیشی چی من سو اصل دیو دا خطبه خودیاتی شیده دا من میو کس با خطبه سکم. نو خطبه رسول الله مبارک مخ کی کلا. یو ډیر لوی عالم دی اغا چې بکلا په تابعینو کې وړل لوی شخصیت دی معنی نوم دی وخت کې شو هغه چې بکلا مونږ او کده مانزه نه پس به سوي
بعد سړی له چلم وردی کنه هغه به ودرېدنو الله ته به وي الله موږ ستا حکم ومانه ستا د حکم تابعداري وکړله یا الله ستا وی چې مونځ خطبه واورې خطبه مو واورېده یا الله تا وی د جمعې مونځ کې جمعې مونځ مو کړ استا حکم کړی دی اذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ چې کله مونږی نو خوارشه ځان لا رزق لټاوه د مانزه پوره خبره ده نو یا الله زه استا حکم دینو مونږ خوریګو د جمعات نزو الله زمون پر رزق کې برکت واچاوه عجیب لفظ ده کنه استا خبره ومنله جمعات ترالو منظم دلو کو خطبه موریدا استا حکم د چې منځو شنو زه خوريګه نو مون خوارش استا رزق طلب کو نو بعض علما لیکلی دي بعض علما وی د جمعې پرست کې د مانزه نه پس سو رزق طلب کای او تجارت کای د نور او روز نه بوله پکې خدای او یا چند زیات برکت واچي دکا اللہ اعلان کری فنت شروع فی الارض وابتغو من فضل اللہ چی خوارش ہے پا مخدز مکا او دا خود فضل طلب کے نو پتہ لگی دا جمعی پرد دا سہرنا مسلمان لپکا چی دا مانز پتہ یارے کے زیاد تیر کی منسخو کی خبال کل جامع وان چوے صحابو تا رسول اللہ مبارک حکم کو چی علام بے بعض علماء گوری داوی چی دا جمعی پرد سار لامبل واجب دی وی لیکن زمون ائمار با سلور والے مامان اغي وی کہ نہ امر دے استحباب دے دا واجب نہ دی او مسنون دی سنت دی رسول اللہ مبارک زور ور کرے جمعے پر علماء بے سار تے جمعے دا مانزہ نہ مخ کے خشتا جامے واچے کھلے خوشبوئیں مگے مسواک مگے دا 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 ذہن کے واچے پے عملو کے روزانہ دا جمعے پر اسلام بے دا سونا تو پخی اللہ میں اچھے ام لامبل نو کوششو کہے چھے ام پا اگا غسل ماندے منزو کے کل جامع چھوے نوے چھوے کہ نوے نین کل جامع چھوے خوشبوئیں پورے کھوے میں سواک مگے میں سواک دا جمعے پر سونا او دروس شریف وائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ سوک دا جمعے پر پا ما دروس شریف وائے دا ما ترا رسی گی او دے انسان لبا دا قیامت پر دا خدے پا دربار کے سفارش کو دا د جمعې فضیلت شو روجه د جمعې پر نیول دا مستحب مستون دی یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم به د جمعې پر روجه نیوله لیکن زموږ علما لیکي یو بل حدیث کې ته من امر راغلی دی نو زموږ علما لیکي چې داسې به نه کوي چې بس صرف جمعه نیسي او بل ورځ نیسي داسې به نه کوي د جمعې هم نیسه کله ورسره د زیارت هم نیسه دا جمعیم نیسا کل دا گل پر ازم نیسا او دا سے کل مم نیسا نو دیکھ سواب دیر زیاد دے او بیا دا جمعی پر از انسان مرشی دا مرک فضیلت دا جمعی پر از رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ما من مسلمن یموت یوم الجمعات او لیلت الجمعات الا وقی فتنت القبر چی کم انسان دا جمعی پر از یا دا جمعی پشپا باندے مرشی دے بخدے دا قبر دا فتنین بچ کی یواز عذاب نہ فتنہ آزمائش طویلی کی گی پا قبر کی تش آواز عذاب نہ دیکھنا اللہ دے مساتی چی قبر تسلی وردن نشی نو اتیار پیراشی دازان لفتنہ دا یواز والی پیراشی یک تنہی ٹول تیراشی دازان لفتنہ دا بیا فرشتی راشی اگر فرشتی تے تپوس کئی دازان لازمائش تے کہ پاغا تپوس کے کامیاب چو خو خپا خو کہ کامیاب نشو نو طول عمر مصیبت جوڑ شو ماران دی لڑمانان دی پکے دا فرشتو وحل دی پکے نو چھے دا جمعی روز یا شپلان دی کینو رسول اللہ مبارک فرمائی وقی فتنت القبر یرا زخو پا خود اقینو کاسی و خبر کو زخو دا قبر نریر یرے گا دا محشر میدان کیم عذابو نریر دی خو خلق بٹول یوزیں ولانے دو زخم دیر سخ شید اللہ دی مساتی خو بیاوام پٹول خلق یوزے وی اگا فارسی بانان وی مرگ امبوح جشنے دارد وی در دل مرگم در خوشالے مرگی زکر یو نسام نو دی ٹولو نو پا شریک دی اخوال طرف پا محشر کے در سر خلق شتا پا دو زخ کی با خلقی لیکن قبر کے بس سکو پا دی مقبرہ کی اسی سالی دش پی نشید لی او دی قبر کے لان دی چنجی
لړمانان خاماران خورو کې سړی پروتی او د تبې په ولګي او د پاسه په ډېرې خوره ورواچي او خیر او خلاص وارثان بچی ته ټول لاړ شي. اخواګه بچی دلته بسترو کې پراته دي، اخواګه مور بستره کې پراته ده، هغه خوږ خاوند یا خواګه ښځه چې د پل د خاوند ته به ببو زیوال ابستره کې پراته ده، خاوند په خټو کې پروت دی. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چې بکله قبر لراغی او بدرید نو او به جړل دونه به جړل. حدیث کې راځي چې دا ګیره به د اوخ کو نه لمده شوه، دونه به جړل. حالانکه څومره لوی صحابي دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل نه سو ځله د جنت زیری ورکړی دی. د احد په غر باندې حضور پاک مبارک ولاړ او صحابه وسره دي، څوک دي وسره؟ ابوبکر صدیق او عمر فاروق او حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ. او دې کې زلزله رااله نو حضور پاک دا پوند او چتکړه او دې غر لره وبروره داس اوس کن احد غلیشه احد ته خبرې پتا څوک ولاړ دي؟ انما علیک نبی یو در باندې پیغمبر ولاړ دي، و صدیق یو ابو بکر ورے صدیق وته وے تا ډیر لوی خبره ده. صدیق ابو بکر در باندې ولاړ و شهیدان دو در باندې جمدی شهیدان ولاړ دي، یو ابو یو حضرت عثمان ته اشاره وا او یو حضرت عمر ته اشاره وا. دا پیشن گوئی وا او مکه حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ په مدینه منوره کې په جمعات کې شهید شو پچته پا دغه چاوو پچاله باندې دو مخی دی چاله. او حضرت عثمان رضی اللہ عنہ په خپل کور کې د قرآن تلاوت ته ناستې او باغیان پہ ورل او د قرآن د شریف د پاسه شهید کړ. نو پیغمبر مبارک وته شهید ویلې دی او په جمدونه وته شهید ویلې دی. یو صحابي وای وی رسول الله مبارک زموږ د خوانه پاسه ده زموږ ورپسې لاړو د پیغمبر علیه السلام د خولې مبارک نه به خوشبو تله. نو چې کوم نږدې صحابه هغې ته به پته و چې په دې لار تللې ده. ورپسې لاړم نو یو باغ کې دننه حضور پاک مبارک ناست و وی ما وی چې راشه نن د پیغمبر علیه السلام د څوکیدارۍ سعادت حاصل کړه. نو ودرېدم په دروازه کې وی دې کې یو سړی راغی دروازې واله وی ما ورته علی رستک په قلار شي اجازت ته لغواړم استأذن لکا وی لاړم رسول الله مبارک نه مې اجازه ته غوښتې الله رسوله څوک وی ابوبکر یم ما وی د الله رسول ابوبکر صدیق ته اجازت واړې وی اجازه تم ورکو د جنت زیر یې ورکه. دیکھیے حضرت ابوبکر صدیق رانا نوت ما اجازه ورکو د جنت زیر میں ورکو. نو د حضور پاک سره د پی غاړه لګه جور زیو پاغې کې کیناست قفوته وی پانه بیک وی لک سات بس بیا دروازه وډه بیدا وی میں اعلی رستک په قلار شسو کې وی عثمان میں اجازت د لغواړو نا عمر ما میں اجازت د لغواړو وی رالم رسول الله مبارک ته چې د الله رسول عمر راغلی دی اجازه غواړي وی اجازت هم ورکو د جنت زیر مولا ورکو ما اجازت هم ورکو د جنت زیر مم ورکو. هغه هم راغی د رسول الله مبارک په خوا کې د کوی په غاړه باندې کېناسته. حضور پاک هم خپې مبارکې کوی ته زوړندې کړې دی او دویم دواړه هم خپې کوی ته زوړندې کړې. سب مبارک صحابه د پیغمبر مبارک خوا کې نږدې وی لک سات پس بیا دروازه ونبېدله ما وی څوکې وی عثمان میں اعلی رستک په قلار شاه اجازت دل غواړم وی لاړم رسول الله مبارک ته می وی دا الله رسول عثمان راغلی دی اجازت غواړي وی حضور پاک فرمایل دا اجازت هم ورکا دا جنت زیر هم ورکا او دا شهادت زیر هم ورکا. هم علا بلون یصیبه یو مصیبت به ورته رسیږي یو تکلیف به وسرای وی رالم وی حضرت عثمان لمې زیر ورکا یا رسول الله مبارک د جنت زیری او د شهادت دوار زکه خو یاره تکلیف بو وسره وی الله المستعان الله نه مدد بغواړو کنه مدد الله نه غوښتل کی نو یرا غه چې کوم جور زیو هغه کې رسول الله مبارک او حضرت عمر او ابوبکر ناس وزه پکې نو نو دی وته مخامخ کې ناس د کوي بالکل مخامخ. نو د حدیث راوی وی مې خپل د دین یو اندازه واغښتا
چې حضور پاک سره دا دواړه په هغه یو ځای کې کیناستل، د دې دواړو قبرونه به نبی علیه السلام سره یو ځای وي. عثمان رضی اللہ عنہ بل زینو مخامخ کے ناس نو دے بوتا مخامخ پا بقی کے دفن کی گی. دمر مبارک صحابی او در رسول اللہ مبارک یو لور واغا پی وادوا چی اغا وفات شو بل لوری بولا غورکلا چی اغا بل وفات شو وی ارمان کز ما دری ملور وی اما میں عثمان لورکلوی دون اخوخو او در تبک پا غذا کی بلا سامان روڑ حضور پاک تے پیش کر یار دا سے انعام والا ورک حضور پاک چے دا دیر زبردست انعام دے. وی عثمان وی تو چے دنن نپس عمل کے کوا پتا اسم نشتا، جس عمل کے کوا اسم نشتا دا تمرا لوی خبر دا من خو یریگو. او یوزل حضور پاک دا سے ڈڑا والے وناس تو خفے مبارک خورے وی او پدیلان دے خپویا سادر نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راغے غیو مقہ سے ناستو، بیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغے غیو مقہ سے ناستو، بیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ راغے چراغے نو حضور پاک نیخ کے ناست او اخپو باندے زر سادر خور. نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ لک جذباتی ہو اگوی دا اللہ رسول ابو بکر راغے تاسو مقہ ڈڑا والے ہو زر عالم و مقہ سم ڈڑا والے ہو او چو عثمان راغ لے نظر کے ناستے اولاد نے پخپو سادر خور کو دا والے حضور پاک و تا فرمائے وی عمرا وی دا اغا چانا حیاء والے انکم چی دا اللہ فرشتے تے حیاء کی اشدہم حیاء ان عمر حیاء پکڑے را زیادتا وا او دا حضور پاک دیر زیاد خوخ محبوب او نور مناقب ام زیاد تی فضائل اشتا نو چه قبر لبراغی دا صحابی چه جنتی دی او شہادت زیر و تورکلی شوی دی نو قبر تا بیو جلل او دونا بیو جلل چه گیر بیلم دشوا نو رونو دا نکتا سورا خوا نو چاہتی تا پوسکو وی دا جنت ذکر کی گی نجانے دا دوزخ ذکر کی گی نجانے او چه دا قبر ذکر کی گی قبر لراشی نو دمرا جلل چه گیر دیلم دشی نو سوائی وی ما دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوری دلی دی چه قبر دا خیرت دا پولو لنبے پاولے دا کہ دا لنبے پاولے دا چاہ خشی رستو برا دینا خیوی انشاءاللہ او کہ دا لنبے پاولے خراب شوا رستو دا غینا سختی دی او ایما دا رسول اللہ مبارک نوری دلی دی چه دا قبر مکان الوحدت یوازی والی کوٹا دا بیت الوحدت دیکھے سوک بنی یوازی با پکی پرو دی بیت الدود دا چینجو کوٹا دا چینجی بھائی پکے لڑمانان بھائی پکے او خاماران بھائی پکے او ایما دا رسول اللہ مبارک نوری دلی دی کہ دا قبر روزانہ سڑی تاواز کئی او سوئی اے انسانا زگور دا وحدت یا دا سے کوٹیم چی بل سوک بدا سرنی یا وازی با مال رازی زان سرد نیک عمل مرگری راولا زد چنجو لڑمانان و خاماران و جالے ما زان سرد دی دارو روڑا دارو روڑا زان سرد او زد تیارے کوٹیم زان سرد ایمان رانا روڑا گوارے نو قبر دون خطرناک شیده جدت عثمان سے بوتا اے حضور پاک با مخبریتا تا دا بقی مخبریتا با رسول اللہ مبارک تا دا شپی با کل کل تا دا بقی مخبریتا نو قبر خطرناک شیده لیکن چی کم انسان اللہ پاک دا جمعی روز ورکی یا ولی دا جمعی شپا ورکی نو رسول اللہ مبارک فرمائی چی دا انسان با اللہ دا قبر دا عذاب و دا فتنی نا پحب زوامان کی حسائی دی دا یو انام دی چی خدا پاکی یو انسان لورکی نو گورا دا رسول اللہ مبارک دا وینا مطابق سو چی رنبے پوڑے دا انسان خشوا روز تو با اللہ پاک دا غیر مسرخ معاملہ کرے دا دا جمعی دروازی دا مرک فضیلت دا مارو دا دیو جنہ دا مو علماء چی دا خدای نا سوال کئی سوائی وی اللہ مال دا جمعی رواز یا دا جمعی شپرا کی خسر دا ایمان نا دا و سروائی یا اللہ مال دا جمعی رواز یا دا جمعی شپرا کی فاللہ سر دا ایمان نا لراکی بیا دا جمعی پروز باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا بخاری مسلم حدیث تے یسو خکولے او دسو کی خشتا خشتا او دس پی جنے
خشتا او دس دیتا ہوئی چی ہر خلے کم دری دل او بوا چی پوزا کم دری دل او بوا چی پا مخم دری دل او بوا چی یو لاسم دری دل او گینزی بلم دری دل پسر یو دل مساو کی خب پورا پٹولو ویختو لگ لاس نا پٹولو او بیا خپیم خشتا دری دل او گینزی دیتا خکولی او دس وی مخ قبلی تکی دیتا خکولی او دس وی او دس نمخ کی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوئے او دخی طرف باندے شورو کے دا خشتا او دس دے او چی خکولی او دس وکی او میں سواک و سر اومگی او بیا دا جمعی ماندل راروان شی کدی اولام بل کو غسل کے دا غسل نمخ کی مولی او دس شدہ حلکہ دا غسل نمخ کی او دس سنت تی خواہ دا کوئی دا غسل نمخ کی او دس کوئی کہ چرت دا سے دے کہ تاسو ولالے چی خپی خپو کی مبود ریگی نو خیر دے خپی مخ کی مون دے رستو وین دے او کہ پلوڑ دے باندی بھی نو خپی مخ کی وین دے او کہ چا دا غسل نمخ کی او دس او نکا یہ ریشو او غسل اکرن دوبارہ دا او دس ضرورت نشتا بس غسل شو بیادویم دا او دس ضرورت پکی نشتا نو چی خکولی او دسو کی که غسلی نی کلی ام او که غسلی کلی دا غسل نمخ کی خشتا او دسو کی می سواک و سر او مگی خوشبو پوری او بیا پا جماعت کی را پلا را روانی چا تا ضرر نرسی او بیا جماعت ترا دن نشی نو چی جماعت ترا ننوزی نو سلام واچی او دا خلکو پا اگو قدمون نو چتای ذکر دا خلقو پا اگو قدم اکچتول دا گناہ دا مسلمانانو لپکار دیر جمعی آداب دا دی چی راشد نلومبی دا دی مخی رکی چی رستو خلقو تا تکلیف نی او چی رستو راشی نو بیا پا اگو باند قدم اچول گناہ دا گواری دیر خلق راضی و پا پردو اگو قدمو نرالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من تخطى رقاب الناس فقد اتخذ جسرا الى جهنم چی چا دا خلقو پوگو قدمون وارول دل با خدا جهنم تلارا تیارا کی دیو سو نقصانا کی یو خود چی دیر عزیز دا خلقو پوگو قدم وڑی نق امام سیب چی تقریر کی دا آغا توجہم گڑا وڑا کی دویم دا خلقو توجہم گڑا وڑا کی او دریم دا چی دا کبرمو که مسلمانانو تے زرارمو رساو دا خلقو پا حقوق قدم علی خلق پی خپے کی گی آواز کولیش خیر دے چی خدای مو با خلق نزدی نزدی شے دا آواز کولیش البت بعض علماء لیکی که خلقو مخ کے سپونو که زی خالی پریخ دے و شا تا زی نی نو دا دے خلقو خپلا غلطی را چی دے والی خالی پری دی نو بیاس خلق مخ کے رات لیش نو گورا چی خشتا و دسو کی او دی جماعت تراشی او چا تا ضرر او نرسی او دا خلق و پودو قوگو قدم وانن او بی امام تا نزدی شی گور امام تا نزدی کت کم سواب دی چی سمرا نزدی کی ندی که اجر دی او بیا خطبہ ووری وستمع خطبک ووری وانستا چپ شی خطبہ ووری و چپم شی دلب اللہ پاک دلسو اروزو اللہ اکبر دا لسو روزو اجر و ثواب با اللہ اولی کی دا لسو روزو گناہو نبولا خدا ماف کی او یو بل حدیث تے او اخوڑیر اعلی پا ترمیزی شریف کی یو بل حدیث تے ادا چکم انسان دا جمعہ پرز باندے خشتاو دسو کی خشتاو دس میں رہتا ہوئی میں سواک با سرو مگے خوشبو پوری کی او بیا جمعات ترش جمعات ترہ روان دے پلارا چاہتا ضررون نسی او بیا چی جمعات تراشی او ران نوزی نفلو کی چی وقت مکروحنی نو دو رکاتا نفلو کی تحییت المسجد کہ وقت مکروحی نو دیدی کینی نو سنت دیو کی دا جمعی دا منزل مخ کی سم سواللہ ما قدر لہو او بیا دا امام خطبہ ووری چپ شی او دا امام خطبے تا متوجی شی او بیا منز او کی اوہا دا یو کال دا شپی دا منزونو او دا روزو دا روجو اجر و ثواب بولا خود پاک دا سیدہ لکا یو کالی طول شپا عبادت او تحجد کردی دی او یو کالی طول عمر روجی نہیں ہو دی سمرا جوی ثواب پاک او بخاری شریف کی او بل حدیث تے دا غی مفہوم دا توی مخا وچی کم وقت کے بانگ نمخ کے دا خطبے دا بانگ نمخ کے گورے دا خطبے دا بانگ نمخ کے چکلے زوال شی نو فرشتی پا دروازہ کی نہیں
نو لیکی لومبی لومبی لیکی نو دا وقت با پینزہ دائے تقسیم کو پینزہ دائے لکہ زب ایدالی و مثال در کما لکا زب سو ویمدتی چی پا سو باندے زوال کی گئے لکا بانگ پا سو وی پاو باندے پاو باندے پا دول اس مثال پتاور آغا زوال کی گئے او مونگا پاو باندے پا یو بجم اصلا خطبہ وائی نو یو گینٹا شو کرنا نو گینٹا چی لکا پا پینزہ تقسیم کی سو روی بارہ منٹ نو پوبان دینا پس دولہ سو منٹو کے چی سوکر آگئے دو پوبان دینا والا لنبو دولہ سو منٹو کے چی راگئے نو اللہ با دونہ ثواب ورکی لکا چی اوخی دا خدای پنم علال کڑے و خیرات کڑے اوخ اوخ لکا سو خیرات ہوئی لیشی مونگ امین تلشن شو چی و چرگوٹے علال کا نالا لے پا خلق و علال کڑے پا دنیا پا خلق چاہتوی خیرات کوا صدقہ کوا خیرات کوا ننم پا پینزہ کسارا گیر کڑے و یو چرگوٹے نالا لے او خودے روے ثواب دے چھے سوک پا رستانو دولہ سو منٹو کے راغے دویم نمبر دولہ سو منٹو کے اللہ با دمرا اجر ورکی لکا چھے غوید خودے پنم علال کڑے و خیرات کڑے پا دریم نمبر دولہ سو منٹو کے چھے سوک راغے اللہ با دمرا اجر ورکی لکا چھے یو گڑے علال کڑے دا خودے پنم او خیرات کڑے چی ورد پسی پا سلورو سلورم نمبر دولہ سو منٹو کے راغے اللہ با دمرا اجر ورکی لکا یو چرک چیلال کری دا خدای پنوں او اگا سو اچا دا ورکی او چی اخیری امام خود باوی داغے نمخ کے دولہ سو منٹو کے راغے نو دا اجر ورکی لکا چی یو اگے دا خدای پنوں خیراتی ورکی نو گورا وقتی رازے او چی کم وقت کے امام خود با شروع کی لکہ دی چھے مانگو یوزو خطبہ شروع کرو نو بیا فرشتیخ پلے رجسٹری را غنڈی کی اور را شغیم خطبہ ہو رہی نو دا جمعہ پرز وقتی رازے مانزلا یو قدم چھے اخل سمر چھے قدمون زیاد شو پا یو قدم خود پاک گناہ رجائی او پا بل قدم باندے خود پاک درجی بلندائی تا دا جمعہ فضیلت شو دا خود سلو دا پارا شو خود غریبانانی بس گئی زنانا بوئی چیزا من خوبا کلالو برباد شو زکا دا سوابونا خوٹولو سلو گٹل او خدو تا خوبا کی اسم ملون ملون شو نا زنانا خوش قسمت ہے نی سڑی محنت و مشقت کی نخد اجر ور کی خدو لاللہ بید محنت مشقت نا اللہ اجر ور کی تا خد خوش قسمت ہے شکر دے اس کو لوٹ فکر دا وادمانا دا زنانا دے مہربانی کی پخپلو کورونو کی دے دا خطبہ دا غوری تقریر دا عالم دے ہوئی مسئلے دے اوری پا غیر عمل کئی دے وقتی دے مکمل متوجیشی زنانا چھ بیان ہو رہی عمل پہ ہوگی لیکن زنانا دے سکئی زنانا بخفل دماز پخین منس کئی او دماز پخین نماندن مخ کے سلور رکات سنت کئی او دا سلور رکات نمخ کے دو رکات یا سلور رکات نفل دے ہوگی جس ان زوالو شی نو زنانا دے دو رکات نفلو کی دا سلور سنت و نمخ کی یا دو رکات نفل یا سلور رکات نفل نو اللہ پاک باو دادے لکی راولی دا زنانا شیرمان دادے نو نشمتے دا جمع منزل اگرچہ صحابہ زمانہ کی بر جمع منزل صحابیات رات لے خود خود و کور کی منز بہتر دے رسول اللہ مبارک فرمائی او بل دا زمانہ دا فتنے دا نو عائشی صدیقی پخپل زمانہ کی دا فتوہ ورکڑے وا جدا فتنے زمانہ دا جدا فتنے زمانہ بنوی نو خلی خدی بمانزلت لی اس خود دور دا فتنے دے دا فتنے زمانہ دا نو زکا خدی بندی ری نو لکی بدا ہوئی چی ارمان کا ممتم دا مانزی اجازت وی نو زبا مستجمع مانزلت لی ما بم دا جمع مسکو دا کڑاو دا تکریف نا اللہ پاک دا اجر و ثواب ورکی نو یو بدا مہربانی کہوے دا جمعہ پرس چی وقتی رازے دا زوال نمخ کی پوبان دے پا دولس زوال کی گی دولس رازے وقتی رازے جمعات تا او چی زوال دا غٹیم چونکہ نور پا زوال کی انو دی وقت کی منز نکی گی خواہ بس اسی جمعات کی کینے او پیت مینہ نو اندخ پل ذکر کھوے او چی کل بانگ اوی لیشی نو دا سلور رکات سنت کھوے او کٹیمو یو دو سر زیاتیم کو لیشی او بیا خب قلار زمان علماء پیغمبر علیہ السلام با دا تقریر مخ کے نکو دا خمون مخ کے تقریر کو اگی با خطبہ وے دا خطبہ با دا حضور پاک تقریر ہو خود زمان خطبہ خو پا عربی کیوی او پا غی عوام پوی گینا ادی وجینا علماء مخ کے تقریر کئی نو دا علماء تقریر خب اتمینان سر آوان رے او بیا دا غینا پسو چاہتا با ضرر نرسوے شکل بانگ شروع شی نو تاسو عوام با دا بانگ جوابم نکوے لکی کولی شی
عوام به د بانک جواب نه کوي. زموږ فقها وي اگر چې اختلاف پکشته بعضې علما وي کولی شي، لیکن راجح قول دا چې تاسو به نه کوي، امام یې کولی شي، پړه کې به د بانک جواب کوي او بیا د هغې د بانک نه پس خطبه ته به مکمل متوجه شي، غوږ به مږدې او اورې بم خطبه. او د خطبه دوران کې هر څه ممنوع دي تر دې حده پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که چا بل چاته وایي چې چپ شه دیم ګناه وکړه. دغه نه هند منکر سمره لوی خبره ده، واجب دی بل ته بم نه وای چې چپ شه دام د لغ وکړه. فقط لغا دا د ابسیات وکړل، خطبه نه ځان مشغول که بل طرف تا، نو د خطبه دوران کې به ایس خبره نه کې مکمل چپ پمې خبره بم نه کې او سوچ په دې بل خوانی سوچ بم امام طرف ته کې دا خطبه دوران کې. بیا چې کوم وخت کې امام کینی په میاس کې دوه خطبو دې وخت کې دعا د قبلې دو علامه ډیره ده، نو پړه کې د الله نه دعا غواړه په خولې مغواړه لکه الله نے سوال کو اللہ کو علیم بذات صدور دے پزل پہ حالات و خبردار دے. او بیا چکل خود بخلاص شی نو بیا مانزہ تو درے گئے پل منزو کے او دا مانزہ نا پس بیا شپگ رکات زمون صاحبین و مسلک دے سلور رکات مخ کے دو رستو کے ام تالا جائز دی، او کدا دو مخ کے او سلور رستو کے ام تالا جائز دی، دوالا صحیح دی. که سلور دی مخ کل دو دی رستو کل دام ٹک دی، او که دو دی مخ کل دیر علماء دیل لگا ترجیح ور کئی که دو مخ کی او سلور ور پسے کی شپگ رکات شو دا باو کے دا غیر پس دا ما چرا تکم دعا ہوئے نو دقا دعا میرا بانیو کے وائے خواہ چی اللہ تا ستا طرف نوازو شو دو جمعات لرالم، یا اللہ ستا خود ما خطبہ موریدنا اللہ من میں مکو اس تا حکم کرے چی واپس خوارش ہے پا مخدز مکا کے او زان لرزق ہو گٹے، نو اللہ ز خوریگم پا مخدز مکا رزق گٹم خدا دا ما پا رزق کی برکت واچے دا دعا دا. دا پا حدیث کی نشتا بعض سلف و بعض علماء ویلی دخوا نو پا دی بانے مرسل عمل کوے او بل درود شریف با دا جمعے پر از دیر وائے زنانا دی مو یو تاسم وائے خوا پیغمبر مبارک با سفارش تلکی او بل دا جمعے پر از روجہ خو یوازی را جمعے منی سے زیارت او پیغمبر علیہ السلام با دا گل او دا زیارت تم روجہ نی ولا او پا فرمائی لیموی وی دا گل پر از اعمال خیجی و دا زیارت پر از اعمال خیجی نوی زد روجہ زکا نیسم چیز دا خواخوم چیز ما عمل اللہ تا خیجی و زر روجہ داری ما نو کدا دریر وزیم نیول دیر بہتر بشی پا افتا که دا گل پر از او دا زیارت پر از دا جمعی پر از خیر دی کنی کل دا گل او دا جمعی نیسا کل زیارت و جمعی نیسا او کل کل پک جمع پریدا ما دا نیت بنه که دا سوچ بدینی که دا جمعی دا روز مستقل دا روجی دا پارا دا دا سنه دا دا غینا بیا منا شوی دا نو دا دا جمعه متعلق سا او خوشبو پوری کوی خا که کل را دا خوشبو او غسل کوی او مسواک خام خام اگه گوری رو دا دی نسوار و نزانو ساتی لیر خلق دا نسوار چه نسوار خشه نده غاخون دا لخرابی دا غاخون نبا دی بدبونی دی دا خلی نبا دی بدبونی دی او اوره خرابی دا غینا توبه و باسه. پیغمبر علیہ السلام مبارک دا مسواک دیر زیاد زور و اهمیت ذکر کرده نو مسواک دیر زیاد مگه خام خام سواک مگه چی جمعی منزل رازه او کوشش کوئی چی چاہتا تکلیف بیلو نشی او خب پورا توجہ سرا دا بیان مورے او بیا خود بیتم توجہ سرا اسے گے دا یا سو خبری دا جمعی متعلق میرا توکلے اللہ دی پی مقتصر دا عمل توفیق نصیب گردو لکھو دا دیگه کورون و زفر لالا و پس شوی اللہ دی مغفرت نصیب کی والی سامن اللہ صبر و کی او دانا رو باغ دا کریم زوی وفات شوی دی او طور ترکان مفات شوی دی اللہ دی و بخی اللہ دی مغفرتون نصیب کی والی سامن اللہ صبر ور کی او بازی بیماران و خطون لالی گلی دی اللہ تعالی دی ولی روخ سیاتون و شفا ور کی او زماغ آخیری خبر اگ دا کولا چه زمونگ دی پا داغی کی پا شیر پاو کی شوڑاگو کی اگر کی شوڑاگو بابا جو وفات شوی دے دیر نیک سالے ہو دیر نیک سالے ہو عالم ہو اور دیر نیک انسان ہو دیر بہتر نیک انسان ہو زمان بابا جی سرا معاشا آدم علی صاحب سرمات پخپلہ بیلی دادا غال فازی بھی ماغ سرا بازی کتابوں نے بیلی دی نو او دیر نیک ہو یو سل او یو کالو مرو گو رہا اوہ یو سل اوہ تیر شم او یا کے تیر ادم یو سل اوہ کال عمری اوہ دا پاس سل اوہ کال دا پاس سل دیر عمر دیکھا او دیر عمری اکڑے حجون ایم کڑے او دیر عمری او التا ما پا خپل لی دلی دا سی عبادت با کون کن دا سی عبادت او التا بے دیر زیاد توافونا کول دیر توافونا اکڑی او ما تا بے گردہ میں یو دا نو دا خدای پاک عالمم دیر دا قرآن شریف خدمت ایم کرده دیر زیادہ در دا قرآن شریف تفسیر او دا غی خدمت ایم کرده نیک انسان و صاحب طریقت و علیدن بابا جی مریدو
دا لړن بابا جی دا خلیفہ او وګوره خدای پاک ولا سمره خروز ورکړه د جمعې ولا خدای پاک ورکړه نو دعاګی ته مو کې الله دا قبر انوار نصیب کی د نیکو اعمال او اجر ولا خدای پاک په آخرت کې نصیب وګرځولې کی او خدای پاک ټول وارثانو بچو له صبر ورکې نور غمونه الله محفوظ کی خدای د جمعې دروازه عبادت زموږ نصیب کی څوک چې زما आवाज او اکثر دا مسافر چی دوی د جمعې پر ورځ تکلی خدا بعض زینو کې سنت نه کوي سنت کوي ښا په بعد ملکونو کې هغوی د جمعې مانځه پسې فوراً خطبه شروع کی بعضی ملکونو کې جمعې مانځه پسې فوراً خطبه شروع کی او بانګ هغوی د جمعې د زوال نه مخکې وای خیر په هغې خبره نه کوو د احمد ابن حنبل یو قول پکې شته لیکن سنت بیا نه شي کولی خلک ځکه هغوی فوراً خطبه شروع کوي نو هغه ملکونو کې چې څوک مخکې سنت ونه کړی شي او خطبه شروع شي سنت دې نه کوي مانځه نه پس بیا څلور رکعت وکړي لاول دې دا خپل دوه کی بیا دې مخکنی څلورو کی او بیا دا وروستنی څلورو او بیا دې هغه مخکنی څلور راسترستو کی هغوی دا چل کوي خو سنت دې نه پرېږدي سنت د فرض مکملات دي او دا یو ورځ ده کنه دا د خدای عبادت له ورکوي رزق کې مال کې دولت اولاد کې به الله برکتونه پیدا کړي او رسول الله مبارک فرمایي چې څوک د جمعې مانځله درې جمعې را نشي درې جمعې وي خدای پاک به له پړه د نفاق مهور لګي نو الله یم داغې نه ساتي یا الله مریضانو له روغ صحتونه ورکړي شفا والا ورکړي خدای چې څومره قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي الله زموږ د حلال او فراخ روزي نصیبه کړي زموږ یو حاجي صاحب د ما ګاډي کې راولي هغې مور بیماره ده هم د سلو کالو نه وړېدلې ده او لږ تکلیف یې وته دعا ورته وکړي چې الله والا روغ صحت ورکړي الله والا شفا ورکړي څومره بیماران دي الله ټول له شفا ورکړي الله نن هم سم مېلمانه د بونیر نه راغلی وي جمع کې دعا راته وکړي د هغوی کې زړه څه حاجتونه الله حاجتونه ورله پوره کړي د زړه مقاصد الله پوره کړي خدای زموږ د جمعې د ډېر لرې لرې ځای نه دوستان راځي په یو قدم مجرونه ورکړي خدای زموږ د جمعې ټول عمل قبول کړي الله دعاګانې هم قبول کړي الله د جمعې د عبادتو توفیق راکړي الله چې چا یو بل سره ټینشنونه او دشمنۍ طرفګنې فروغ باندې بدلې کړي الله موږ د بغضونو حسدونو نه وساتي خدای د دنیا او د آخر خیر او خوشحالي نصیبه کړي الله چې د چا بچی نه یا د چا بچی وي خو نارینه نه الله نارینه اولاد ور نصیب کړي خدای چې چا رشتې نه بهتر رشتې ور نصیب کړي خدای چا ته څه پریشانې دي هغه په خوشحالو باندې بدلې کړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا خدای مونږه دوستې کلام الدین صاحب او هغې ته دعا وکړي څه بیماران دي وکړه چې الله ول روغ صحتونه شي په څو عبدالرحمن جی صاحب دی اب دعا کے چاہے اللہ والا رخ صحت و شفا ہو